چې ولید پلار ډیر وجړل بچیا ته ډیره موده به تا پسې جړلې دي بچیا مور دې د پسې ډیره جاړي بچیا رونه دي زلمی شوی دی هغه ټول تا یادې چې زید څه شو اده پسې ټول خپه دي زیدا ته به ما سره عزیز استا بابا یې مخا دا دې رور دی ښه زیدا دا دې ماما دی ښه مونږ سره به ځي ښه زیدا نبی علیہ السلام یو روپۍ نالم خودنه به تپوس کوئ ښه کدی سره خوشحالی بوزئی او کو نه خوشاله بیا به زما خوانه نه بوزئی خاکه ما سره خوشاله پلار زید ته ګوري زیدا ما سره بزی کنستا ابو یما زید ورته وی پلارا ته بیو پیجن دی چې ته زما ابو ی بس ما ته یاد شو ته زما بابای خو پلارا زتا سره نشم دی ز نبی کریم صلی الله علیه وسلم نشم پرې خو ما به نه بوزئی زنزم تاسو سره ما نبی علیہ السلام نه جدا کېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته لاړ وی ځان له یوازې کېنه وای خبرې وسره وکړه مطمئن کړي چې نبی علیہ السلام ته لاړ د دې زید تپلار وای زیدا ورته نه پوهیږي ته سوچ نه کوي ته غلام دلته ته دلته غلام یو چې تا بوزم زید تبه آزادی نو خلق غلامی علی کو ازادی علی دلته ته غلام یو زچی زکلی ته دی بوزه مور دی یادی رونه دی ظلمی شوی دی زیده تا یادی التبت ازادی و دلته ته غلامی زید ورتوی یک ته چې زه غلامی تاسو به ما الته د ازادی ژوند لبوزئ خو تاسو دې ته نه ګورئ چې زه دلته د چا غلامی ما زه غلام د محمد رسول الله یم زه د امام الانبیاء غلام نه یم زه د نبی علیہ السلام غلام په نوم یادېږم ما به نه بوزئ زه تاسو سره نه ځمه زه دا فیصله کوم چې زه نبی علیہ السلام اخلم او تاسو نه اخلم صحابه حقیقت کې د الله رسول پیژندلی و حقیقت کې د الله رسول پیژندلی و نو صحابه آخرت واغستو دنیای قربان کړله نو دی آیات مبارکه کم رب العالمین دا اغدوو کسانو مثال ذکر کئی چی دو دوستانو یو مشرک بل مسلمان دا یو دیر باغونه و دا بل سیر پرد آخر کی دا اغا باغونه ارسل آڑل نو دا دی آیاتونو مبارکو کی دی مثال کی مسلمانانو تتسلی دا چی مسلمانان مطمئن شی او کفارو تا د دنیا بی ثباتی ذکر کی چې په دنیا باندې ډمک لکوي وضرب لهم مثل الرجلين بیان کدی ته مثال د دوه سړو جعلنا لاحدهما جنتين چې ورکړیو مونږ یو کس د دې دواړو ته جنتين باغونه ورته ورکړیو دوه باغونه ورته ورکړیو من اعناب د انګورو باغونه وحففناهما بنخل او چاپیرتی مونږ شپول کړو بنخلین د کجور باغونه د انګورو شپول تینه د کجورو تا دسی نعمت وجعلنا بینهما زرعا او ګرځول مونږ د دې دواړو په مینس کې فصل د انګورو باغونه دی او شپول تی د کجورو دی په منس کې پستونه ولاړ دسی باغونه کلتل جنتین ودا دواړه باغونه آتت اکلها چې وراوړه به ورکوله به میوه خپله ولم تغلب منه شیئا او نه به کمو په دې کې څه عجیبه خبره دا وه چې هر کال به باغ پوره